پټ کړه ستا په جسم باندې چې د خلکو نظر لګیږي وادي ورې د سړی بې واقعي کېږي. دغه ټینک ټاپ مې اغوستی، ټینک ټاپ کې څه شی څه خبر ده؟ بیا دا ولې کالی کې هر څه خبرې دي؟ ولې ولې هر خبر په کالی دي؟ ولې په زړه باندې نه ده؟ سړی لګ څوک دی؟ ماشومه ده او لور مې ده ښایسته. یا الله یا الله، داسې پیتنې د دې دنیا نه پناه کړي خدایا پاکه، د عذاب د اور نه خدایا پاکه نه شو ساتلی خدای در وی غواړي. آمین یا الله. په دې دنیا کې قوارې ته دی ګوره، پینټر لري که میکپ لري که ما دې قرآن زموږ د کلي څنډخه ده نه جوړه ده خار ده. هر چی چې د بدرنګ یم ښایسته یم، ما زه خپل ځان ته ښایسته یم خلاص. یار دوستانو پریږدئ چې لږه مې بیا به کړی وای وادې ورېده. زړه مې د وینو ډک دی که غړغړې کوم جرمن بولړم، د اوبو غړپ کولی نه شم، د زړه په سر مې د یار نوم دی وران بشینا. دستانه تاسو ولې په ما دا پریال بیزته کوئ چې ته پریال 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 به څه کوم زه؟ زموږ خپلې پښتنې دي وادې ورېده. ای ولې ته په کالو پسې نا ګلالۍ به راځي که کوم دی یو واده کړی دی د نه سړي لور وتمې ور والی د سړی دوی شه چې سپینې خبرې کوه. دوستانو زر تاسو ته واجد یاد کوم صحیح ده، دا د سړي بچی نه دی. څلورو بجو پورې دا د خپلې د هغه میخکي والا سره غږیږي صحیح ده. څلورو بجو نه بعد دا ودې کېږي اته بجې کورس ته چې لاړ شي کورس کې څو نه وي دا ستا ملګری دروغ وایي ماته نو هغه ماته دروغ وایي زما په کلمه باور دی. خستا دا مخ ولې وچ شو؟ دا چې چل شوی ولې څه چل دی؟ خبره ما سره شریکه کا. دوستان ولای که پریال په سترګو مینه پر راکیټ هم ولای که وینه نام پوخ مړ دا ول واجد را سره بدل کړي. دوستانو ولی ورور ما پالو که ایستا په سوړه مړ مار پرېدم، ایستا په زخم ګوتی وم. خلک وادرې د دنیا سوچونه کوي چې هغه دنیا خدای پاکه زما ګولې ګلزار کې ده د پالو غم وړې پیکې دې مړولې. سبا راځمه دوستانو انشاءالله تعالی، سبا زه د واجد لي د کور نه ځم لرې که د دې واجد لي سره زما نه لګي قسم دی. ای دې شي لیکلي ولي بچی ته راشه بیلی با پیلی پا بی جیم ی تی پبجی ته راشه زه پبجی کومه ډریمره د سړي زوی شه. اوې منافقونو یو یو خبره مې واورئ، خیر دی اوس درته احساس درتېږي که نه کېږي خیر دی. دا غلطې خبرې مه کوئ، د یو بل پسې دا غلطې ډرامې مه جوړوئ پلیز. سوال درته کوم، هلک دی که جینۍ ده؟ ما ته مو خبرې را رسېږي سبا مو دلته وادرې بیا به کوم نو خوند نه کوي. مستانی ما دې خودی وی په جینکو کې تواد دی یو ځوانه جینۍ په دې خاطر باندې نه ټیک ټاک یو سکه تا اوسه پورې خپل تصویر راوی نیسته، تا خپله مشاهده راوی نیسته. والله ما دې قرآن وی وادرې د جنت ترې چل جوړ کړی، د جینکو نوم دې روښانه کړی. خو راځه لای پرازه د جینکو ته نصیحت کوه، ته نصیحت کوه، ته نصیحت کوه. په جینکو زما خبرې بدې لګېږي، د ټوپک ډس پې لګېږي، خو چې کله هغې دنیا کې احساس وکړي بیا به چې ولې ولا خو ټیک ویلې.
لا نن بان کا بس دي دوستانو لکه خبري به وکم قسم دي خبري ونه کم چا سره وکم دلته خدا د نس سړي زامن دي څوک پښپسخانه منډي وي څوک دسي منډي ما سره نه کینی وي ته په منګب لګي وزاد واد رمه روز ما خبري نه دکړي دوم رډي ري خبري مي پزړونو کې دي واد وري دا سپينه خبره ته ولی لای بند که سبا راشه پلیز ده سری پچه چا زه چی ده خبری کومه خوادری ده نو پا غم و سوچ و پا درد وادری زمانگ دل تخپل ملگره دستی بیگا جلالی ما ارتیل که پا جلال بندی که که زبم در سرکینم زم چی ده خلکو ده فکرونم لگ بدل چی سایمه ده بیام در تویمه مستانی رو واخله می بنده و دوستانو مستانی خو زما زړګی دی زړګی ځکه چې د جینکو نوم یې روښانه کړی دی دا چل چې یو کوی زه یو جینۍ نه یم وادرې په جینکو کې مرد دی مرد مستانی چې داسې جینۍ مړه شي ملت به پې وژاړي او که داسې هلک مړ شي ملت به پې وژاړي دا چې علی شه مړه شي بیا پسې څوک ژاړي زنه پویګم چې دا یو نیم بازي کسته دا کنزلی ولی خوان ورکي دا د خپل کورنۍ د خپل دغه بی عزتی ته ولی خوان ورکي ولی نه لري ولی نه لري سید برو ته چې څه وی و ته څه وی سو برا واخله ای په سوره ته مړ مار پرې دا ای سو پلی نه نه دوستانو زنن گیم میم نه کوم سید نه بل چې کوم څه نه کوم زه راغلم ما دوري ده ما غوالې چې دوا بو کو او بل مسله دا ده چې یو بل ته به وادرې د ریسپیکټ ولرو خیر دی چې اوس هم تاسو مونږ کې احساس نه پیدا کیږي بیا به کله پیدا کیږي خیر د نفرت نه څه نه جوړیږي د کینې او د بغز نه څه نه جوړیږي مینې محبت ورکوي والله سبا به زه مړیم انشاءالله یا الله د ایمانه یا الله مونږ له دې ایمان امر راکړي خدایه پاکه کمې زمانې ته دې پاتې کړو مستانی راواخله مستانی اپشن دی اچولی که نه ورځې وګوره او پریال هم راغلی ده ښه پریال دلته ناست او تاسو پریال پریال کوي پریال ته وګوره دره سړی لور ده سرتور سر ولاړه ده داسې او تصویر ایسته دی خیر د امریکا ته چې تلې د امریکایانو خوینه مه کوه امریکایي د پاره خو هغه دنیا کې عذاب شته ستا د پاره خو نشته که نه پریال ته ګوره اوس سلام علی جان مستانی السلام علیکم وعلیکم السلام مستانی څنګه خیر شکر دی الحمدلله تاسو مې ښه سپخې سلام شکر دې ستاسو دعاګانې دې خپل الله خپل خیر کور کې پامل محترم مخ دې ټول شکر شي الحمدلله السلام علیکم وعلیکم السلام مستانی د سې جنکو ته خیر دې نصیحت کوه کنه به ته ما دې نصیحت کړې نو خدا وابه مستانی په خبره ده زما په آل مستانی یو نو برر ده نه بر خون بای مستانی ده ده خبره ما سره شدید که گردست دی دوری دست دی ولی تو خو انجونو تنسیت که نه نخو الکانو تیم وکر چی الکانو تیم کوم اولی الکانو تا کوم چی کستمر یه بزنس یه اولی الکانو تا کوم خدای پاک دماغ په سم لار واړی بل دیم په سم لار کښې په غلط یم خدای پاک دې بلا ور خپل ځای یاد کړه خپل ځای په یاد کړه اے پریال چې دا یو ګوته یو ته نیسي دا څلور به ځان ته نیسي زه اول خپل ځان یادوم دا نشته چې ولی الله مکمل ملا دی ټولو ته خدای دې ټولو ته هدایت ورکړي بس دغه به دعا وکړو آفرین خدای چې زموږ ټولو ته هدایت ورکړي امین
راځه بریالي واده وک نور لایک مرزه اواده وک تار ورځ ماته زز ډالر راځه زنه راځم قسم اره ورځ زر ډالر ته غټی دی لایک نه نو زه پر تا ډبل ټریپل کما ها بیا صحیح ده ودری خبره درته وکم بریال ا ته پر زر زر ډالر کې شې نه نه کټم تا ته وایم چې راځه دلته په امریکا کې چې سبق وای تعلیم وکړ نه زر ډالر جوړول بخې ډېر اسانه دي ورځي تعلیم وکړه بس تاسو د ګیلمن وزیر لپاره لای خلاص کړی و نه نو موږ په موږ دا اکثره خلک وای نه موږ افغانان بغیرت دی یا داس دی یا داس دی هر څوک ګیلمن وزیر نه سي جوړېدلی نه دا ښه خبره نه ده چې مثلا موږ د خپلو ځوانانو دا خبره کو نه موږ ته باید حوصله ورپورته کړو چې هر انسان کې ګیلمن وزیر شته هر انسان ګلمن وزیر دی ګلمن وزیر خو کم اسلحه او کم دغه نه دلو د اواز دلو دی نه نو تاسو هم کولی سي څنګه چې مثال ته دلته ته د چې میچ وسی نه دغه خلګي پوسټ کینه مثال ته چې څونه فهمسو یا دغه خلګو تاسو ته اواز در هر شهر سوري دی نه او څنګه ما ګلمن وزیر نه پیژندې چې زه حقیقت وایم په ما باندې دی ګلمن وزیر و پیژندې نه او دی کولای سي د اواز دغه سي کنټینیو کینه اکثر خلک وای وو وزیر نه پرم په مخ نه کیږي یو بل وای وزیر نه پرم په مخ نه کیږي نو تاسو یو چې دغه نه سي کولای مثال په سوشل میډیا کې ویډیو سپورت کی پوسټ شیر کی د اواز دغه سي جاری وساتې نه څنګه چې مثال اوس ته سي وینه ګرم ده نه د خپل وینه مې خوي نو بد د غچتوي د هر افغان په ځری کې اوس اور بل دی نو پاکستان به دا اور مړ کی ولا خبره ده کوي سړی و چې دا نشي جوړولې و لا سوخ په دغه مې دغه جب او دغه خله دغه مو زمج افغان زمج بخی ډیره شزی کندي سی وی دي زمج بخی ډیر کشنیان ته منسي وی دي نه تاسو به مثال اوس وای مثال اوس وای دا نه حیثیت نه لري چې مثال تم مشته نسات کینه لیکن موږ هم دغه د افغانستان یو حصہ یو نه اکثر زم روانان شي زم دغه ژوند کې دغه ژوند دی نه نو به تاسو دغه خبر دغه سی وکي دغه خبر دغه جاری وساتي څنګه چې دغه اس نه دا سی اتسو د خپل ځوانانو ته باید حوصله ځای ورکړي نه چې مثال تاسو هم دغه ملک یاست تاسو هم ګلمن وزیر یاست موږ غوانان خو هیڅ وخت به غیرت نه دی نه و څونه غوانان خپل ځان بایللی دي څونه کندې پته سوي دي په دغه خاطر چې موږ غوانان به غیرت نه دی نه د الکساندر د وخت چې هیستوري وګورې نه چې څونه غوانان مړ سوي دي دغه د ملک په سر باندې نه یا چا خطا بسل دي یا چا ورته مثال څونه خودکوشي چې زموږ په ملک سوي دي هیڅ ځای نه دي سوي ولې سوي دي چې په دا خطر مثال غو خل خطا بسل دي نه په شو په بده په کړی دي نه لیکن چې انسان دونه ضرور کولای شي نه چې هغه خودکوشه کوي نه نو هغه دونه غیرت نه لري چې आवाज پورته کړي بشکره سو دغه سی ویډیوز جوړوي تاسو په سوشل میډیا کې نه د خپل आवाज در هر ځای د کولای شي د आवाज نو ټول پر د ټول پر ورسیږي په زموږ आवाज یو आवाज نه جوړیږي بېشکه ولا چې یو وجه زما په واس سنګ کې بل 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 پام دی کې پاتې چې یو आवाज جي کې بل ورپسې بل جي کې بل جي کې ټول سوشل میډیا جي کې د ټول پښتانه جي کې واقعت ده په یو لایف کې چې اکثره مال دلې دي چې یو شکنځل کې چې لایف ویوز دغه نه پورته سي انو هغه انسان نور دغه ور کې نه هغه انسان نور شکنځل شروع کې نور ولا و هغه د ټول خلک راته ناست نه انو څنګه چې دغه شان په مسکوي د ګلمن وزیر आवाज هم دغه سي جاری وساتي بېشکه دغه د ویو رزنه چې تاسو د ویو رزه په یاد کې به اې پی هر یو په خپل ځر کې یو ګلمن وزیر پیدا کړي ما چې زمون زمون د ګلمن ګلمن نوم دی ان شاء الله ما یو هاشټاګ جوړ کړی دی چې دی ام ګلمن وزیر کولای سي دا سی ویډیو جوړ کړي دا هاشټاګ استعمال کینه ام ګلمن وزیر نو دغه کېدلی سي د اواز د ډیرو ځایو پر ورسیږي او اوس په پاکستان کې آی سی سی ورلد کپ کې جنہ تاسو کولای شئ چې هغه هاشټاګ یوز کړئ چې د آی سی سی ورلد کپ په پاکستان کې ونیسئ
کومه دی او کومه دی شیز یو ورلد کپ دی آی سی سی ورلد کپ ته وای نه په پاکستان کې کی جنا انا اوس اکثر خلکو ویډیوز جوړ کړی چې پاکستان سیف ملک نه دی چې آی سی سی ورلد کپ شو سینا دا ورلد کپ سدی ته ډیر فائدہ ورسی جنا چې موږ دا سی یو دغه جاری کونه چې دا آی سی سی ورلد کپ پرونی سی دا ډیر یو غټ موومېنټ چې موږ کولای شو دا موږ سٹاپ کو بالکل بس بلش وقت ولا ريت هسي نور خلق رپورت كي جرت شكر كومنت صلاتة هم بس كولي سيز مايو ويديو ده اغا هاشتاق استعمال كينا ويديوز جود كينا ام غلمن وزير اغا هاشتاق دينا بس ده ويديو ده اغا سجاري وساتي ده آواز در هر ملک سنگ چم در ما پر رور سوي سنگ چم ده تاسر رور سوي در ما پر غلمن وزير نا ده اغا سمو در دير نور پر رور سوي بس ده اغا چه اسو ده خمر سونا شهيد سونا خطا ده طول ته حوصله ور كي ده وغلان چه پا خبر ده خطا ده طول حوصله ور كينا داس د شهادت مرګ چې الله هر مسلمان ته هر یو ته اصل نشته د مخ خبرو کنه چې مرکی جه هر یو نه نو چې داس مرسي داس په عزت داس په غیرت مرسي نو هغه نو هغه مرګ خو نو ته تلاجه د هر انسان په نصیب کې بشک بشک تاسو ته شو وخت غوړم د خدای په من الله فهمه الله فهمه یا الله پاکا اوس په نور خدای پاکا زبسنه ویمنو که سویمه خدای په نور دی خو به ګالیو چې شلوکی امين